ګلګت په سپیشل ایجوکیشن کمپلیکس یا معذوره تنانو د زده کړو مرکز کې د سازونو زده کوونکو شمیر یو 19 دی. دغه اداره کې د موسیقۍ د سازونو زده کړې هم سږ کال په اول وار شروع شوي، نو د ادارې مشران وایي چې ممکنه ده راتلونکي کې دغه شمیر نور هم سیوا شي. د موسیقۍ لپاره د رباب، باجي او ډولکي استاد مشتاق احمد د هنزا سیمې سره تړاو لري او دی وایي چې که حکومتي چارواکو د هغوی سره مرسته وکړه نو د هغه شاګردان ډېر تکړه دي او په موسیقۍ کې به ډېره ترقي وکړي. ये जो पहले मैंने जो सीखा है रुबाब हो गया, पियानो भी थोड़ी. دی وایي چې د وړاندې ما کوم اوزارونه زده کړي لکه رباب، پیانو او څه تر حده پورې هارمونیم هم دغه شان مقامي شهنایي یا سورنا هم ماته زده ده، خو د دې نه علاوه چې کوم د نوې موسیقۍ اوزارونه دي لکه هارمونیم، پیانو او دا شان نور نوې اوزارونه، نو په دې کې زه ماهر جوړېدل غواړم. मैं मज़ीद अपने आप को माहिर बनाना चाहता हूँ. د په وینا چې ماشومان دا وخت رباب، شهنایي یا سورنا، ډډنګ یا ډرم چې ورته ډول هم ویلی شي زده کوي. مشتاق احمد دغه ټول سازونه په خپله سیمه ګلګت زده کړي دي، خو وایي چې هغه ته که موقع ورکړی شوه چې بهر لاړ شي نو دا به د هغه په زده کړو کې ډېره ګټوره وي. म्यूजिक सीखना स्पेशल. دی وایي چې موسیقي زده کول د خصوصي یا معذوره تنانو لپاره ډیره ضروری ده، ځکه چې که نن دوی موسیقي زده کړي نو په راتلونکي کې همدا تنان کولی شي چې موسیقي د خپل روزګار یوه ذریعه هم جوړه کړي. د یادې ادارې ډایرکټر بشارت علي وایي چې د هغوی سره د زده کوونکو شمیر 150 دی چې ورته د نصابي سره سره غیر نصابي تعلیم هم ورکول کیږي. دغه اداره کې هلکان او جنکۍ یو ځای زده کړې کوي چې د هرې صوبې ولس کولی شي دغه اداره کې سبق ووایي. او بشارت علي زیاتوي چې حکومت دې باید دغه ادارې ته د ترقۍ ورکولو لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. شاهنواز ترکزی، مشال ریډیو، ګلګت.